غینا پس یه ده حالات بدال شد ول اگه پوزیشن خاطر شو و اگه توپک ده بدموشه ده شکر داکی نوش خور دلتا حکومت تای دلتا به مطلب ده دیر خود یک کمیتی وش اگه وشی مردی و کامیاب بدال وشی یو خوی رودونا خلاصی دغه زه تو وزیرستان پره و تو مطلب ده کتاب وانستان پره و داسه چورسادا مردان خاتک دا ټول و خلیل مومن و پریدی دا خود دلتا پدا منڈی کی سرا شریک بیش نن دیش کولا مخ کے پبڑا کے منڈی وا او آغا کے ٹول کو منا دغه تاون بے کول او دغه تاون بے چری دلا او نن بیا آغا منڈی دل تر اوغلا دغه سره بے پزرون خلق پر روزگار شي حکومت کا نور مت دس لیار جوڑ کړل او دس سہولتوں نے روپر لگا سنگ د منڈی مت تر واسطلا او دغه بے پزرون خلق پر روزگار شي خوشولی بے شي آ خلق تا زویا چا کم دلتا بڑے نه تخ د کڑی وا تلی وی آغا تا زویا ج روشن نن دلتا پر امندا دلتا امندا د پزرون خلق نن روغلی دې هر ځای سوداګرم کې موجود ده نو نن خوشحالي ده دلته پر امن یو.